وعليكم السلام. وعليكم السلام. وي نشون خاک سار بو نوی لایپو شمسا څه د وې په د انګريزي خو زه نه پیږم چې سکرایب کا کت شي د و خیالو دا کار نه مول مول ګرو دا بل ټر دسر کای لای دسر شي کای Guys, do share the live time on the screen. 135 بس چې کوم ګپټر روشې سره به اوال دی ډویټ کی سیدو اوال په نشمن زړه دا سیدا مسکان ډیوټ سیدا بس ما کا وایس می ما دنن پر خپل د پلاټ سره نه دی کړ زب د بل د ګپټر سره د پلاټ سره ما ستا ما چاته ډانس کړای دی چې ته به په ما کې ما نه دی ویلی مړي دا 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 سنه وای خلیلا خلیلا مونږ ته دا یاد دی دا نه شته دا چې بچا مایکل جیکسن ڈانس مایکل جیکسن ڈانس چرتا دبي تک بنویر غدی نا وطن کی عمل ملګرو ڈبل ٹیپ کوي نا کلر سی سلام علیکم پتہ دا ویلکم علی چپلم راوړم الیکس لیڈ زیت کایلیکس د غیرت جان ویلکم جلدی ملګرو زما د مسکان سکور 402 نه اوچت کې د مسکان سکور 402 نه اوچت کې دا بلکې ملګری ټینک الیکس او موږ زه خبره وکړم چې ما وعلیکم السلام رشا بھائی الزای حبیبی ویل مستر خان عمران ویلکم نے تدی زنه میوټ شیخ چې کنزل کې اوسه دواره بلوک کې خو بده شو کنه دوه ان چې سنگل سنگل میچ بو کو زت دوا وا وا راز وا ولی نه ورګه تا کې دا ختم شي دوه زت دوا به سره په ټایم کو ما چې لگا په گاب شاپ پیګه دا بل دا د چ په گاب شاپ نه به کله کله بدمشي دا هډی رګم چې څار دې کې ملګری خامہ دو ته باندې ته بینه ولې دا نن ته بینه ولې دا او زه به کوم چې ولې بیا لایو چې تر چې ته بیا نی ولې ما دې ته کوم دا څه پیدا چې یای ته به ډراپ دا وای بلا ورځ میں دمرا ڈیر کے کتل عمران سنگے میچ وین کا عمران دے 402 والے نہ دا میچ وین کا 402 والے نہ زما دا سپور چت کا عمران 402 والے نہ ہا جی دا دا سادو اب اچھا ہے کہ ماں تے بھی ہاں مسکان چرے گا نہ بخورے گا ستن ہوا ہے چرے گا شے ستن ڈکتا نہ شا سنوں میں خراب بیگن زلاتی خراب ایک دس زلاتی والی خراب نہ درتی قربان یا خوب نہ پچے دے مے وہ گیم میں چلا رہا ہوں فرش تا فروٹ میں پڑا ہوں کا ایک بنا درتی ہاں کا ایک بنا درتی نہ مڑا ہم دس نہیں جے کا درتی تو ول زلا میں خراب ایک زلا دس خراب ایک بس زلا دس خراب ایک کنا ہاں چہرے کے
چرے کہ ٹوپ خود نہیں وی چھو والے دسے غاٹ ٹوپ اس کو ناراض نہیں کر سکتا ہوں کس کو اے دچا وے دچا وے دسے دی مانا نہ ڈبلیو Igara se mi gule salveru pin 2000 tar si dale 2000 tar awal nai vel na bistu. Da da, gospodin, tu vam datau ke muskan na guti ke takai. Di ke takai. Di ke takai u lago. Da da, da sai da sa uti pa mah mah. Di ke kai da bio takai di ke takai ara takai. Di ke magari u sargara. Ki yes pa sin mi ki ji am sar pa sin ki ben sar pa sin. Bu da bal te bu kai sha bai da bal te bu kai yar. Da gam di ta bai. Darvesh avel kam do di ka ta char sat wale. Ja fla na, ja fla la un na da ha. خان ویلکم دے سعید اما انت تو البس چوک دی سعید کامران ویلکم بس نہیں میں تے ہلا اس چا چا دوالی دا مخلص تین مخدی وقت تا تو رے مسکان من سره کسان هسه جتا سمو ته لیډ راکړ مون بام لیډ درکړ سا سولی اوکې اوکې ټیک شو ټیک شو ټیک شو بس صحیح ما درته صحیح نه دی وستان نه دی ویل من کرو ڈبل ټیپ نا ڈبل ټیپ خو دا بیسټ اف 3 پدی کی جافلا هر سال اوټ دی اوس دی بیسټ اف 3 کانا کی بس پدی کی جافلا مل هر هر سال اوټ دی سچ دی زرو غاړې او کا دو نو ته خلاص ته دو پر بلان سرګر عبدالله ته خو یې کانا 5000 باندې مسکان پنیشمنت دی ښه او 5000 باندې گایز لایو شیر مسکان د سنایپ سره د په مخ تبا ورکه شو او د وسره په خوا افغان ویلکم ده مطلب گره بچه سنایو تا پیکر کانان خو بچه دو تا اولا چانا گره چانا گره مالیگو اسلام ظاهرم ما تا گفت چاو کو عمران تاو کو گغانه تیر شه بادشاہ ویلکم ده چاپ په نسکرین شه دل افغان مومن ګل منه جواب راکړه ایما ایما نادان ایم بچا خو ته په منه پخ تیر شه سلام انا چا وی کلا کلا ډبل خبر ډبل راغه چې ګاش په چیلنج ته خو کریم کوټو وسرا لایو دسر شیر کې بیسټ اف 3 دا ریډي بین اف 3 بین اف ټیک په شیشا کې بی منی کی کنا لز ګلان نه وړي گئی لز کسان لز نادان واخ او سر د ما ده کوي کنا اسمی له بزې ګلون بس لز کسان لز ګلان څنګه ګلان سر د چې ما له بزر یو ګم ولا د فیسبوک سلور ګلان نه وړي گئی ورڅ مسکان ته ګل ورولې گا Ah, sorry, I'm not going to be able to do it.
عمر دې بل کور سم د پیسو باران دې نو څه څه ډول د پیسې راغونډه کا دلته پیسو باران دې د پیسې راغونډه وا کور دلته پیسې راځي د پیسې راټول وا پات کې ما پکاري ګر پیسې د پیسې ابو عباس ویلکم نه ابو عباس ما ته 500 برابر کا ما ته زر سکور برابر کا ابو عباس سرګر دې ملګریو سرګر بچای نو سي مؤمن شاهد سرګر بچای نن په ایماندارای غدای بلګریو یو ګټلای دا یو ګټلای دې سرګر یو خنه په کلی مو په توي بو په بشټوک تری کړو والا دا ګم دې ضروري دا دا چاله پنیشمنٹ ورکما کم یو پکی درته و ډزوم متا به د پوسیو رکوی رکوا غا تو شکا پنیشمنٹ خا نانا مسکان سکور زیاته کلیلا مسکان سکور زیاته ما زیوتای چر صدواله کام دی چر جلکی بی جلکی تا ورکوی تا بی متا رکوی ورکا مسکان چر صدواله ورکا بس چر تا متا تولا مختی تور کام یو سه پکې ښکارا نشي تور صدواله تا وای یا پنیشمنٹ ورکې زما زما سکور کم ده تا پنیشمنٹ مکو زما زیاتا تمو کو پنیشمنٹ بس دای دوالا به یو بل لور کی آی ڈونٹ وانٹ اینی پنیشمنٹ سوری اوکے اٹ مینز یو فورگیو دیم اوکے قربان دشم بیگ لو بیگ ریسپیکٹ دا سیف دا ڈبلیو ایم ڈبلیو پلے وا اغه ایز پنیشمنٹ نو پنیشمنٹ رو سره زما غرض نشتا آی جسٹ پلے اغه په میدان کې صرف پلے کوي لوب کوي